بسم الله الرحمن الرحيم ملګرو زه ام اکرام د نیویارک نه یو ځل بیا دلته کې د ماشومان یو پارک ته ایڈونچر لینڈ وته وای زمونږ د کور نه یو 10-15 منټ فاصله کې دی نن مې شاندار او ودان دلته راوستو راځي چې تاسو سره شریک کړم ملګرو دا پارک کم دی ایڈونچر لینڈ دا په نیویارک په لانگ آئیلینڈ په فارمینڈل کې واقع دی او په 1962 کې دا یو دوه اوریانو الوین کوین او برډن هغوی اووه ایکړه ځمکه دې پارک لپاره رکړه اول یې په کې ریسټورنټ کولاو کو هغه بیا چلېدو چلېدو ماشومانو پارک یو څو رولر کوسټر او دی په کې لګولي وو هغه بیا ورو ورو مشهورېدو مشهورېدو نو په 1977 کې بیا چې کوم دی نو دوی هغه وسیکو نورو او بلا رائډز او دا واټر رائډز دی په کې ولګولو په 1991 کې بیا الون کوین چې ونو دی وفات شو خو دوی چېرا د دې پارک نیمه انکم چې دی نو دا به یتیم خانې ته ځي او هغه ته به ځي او اوس پورې چې کوم دی نو خلک راځي او په دې کې یو یو ګټه لګوي مطلب دا دی چې هغه ڈونیٹ کیږي یو ستون چې دی برق چې دی نو هغه په $100 باندې میلیون $100 خلکو هم ورکړي دي دا ټولې پیسې چې کوم دی نو یتیم خانې ته ځي دا یو سلسله ده روانه ده د خلکو پارک ډېر وسیع شو پارکینګ هم ورسره کافي دی رایډونه هم پکې خډیر دي خلک راځي او دلته انجوائے کوي د کال کې شپږ میاشتې دا کولاوي او شپږ میاشتې چونکې په یخنۍ کې بیا بندي ده نو ډېر خلک راځي او د دې نه ماشومان د مستنفی کی بس الله دې د هغه نیکي قبوله کړي او چې خلکو ته دونه اسانه کړې ده ब्रेसलेट जोड़े करी उस दिन बाद बा होगा दन नजू ਐਂਟੀਕ ਕਾਰ ਦੇ ਵਧਾਣ ਲੱਗਿਆ ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਕੀ ملګرو دا چې کوم دی دا پکې سکیری زون دی میسٹری مینشن کنه نو دې کې دن ډېر زبردست دغه جوړ کړی دی د یری او دغه دا چغې سوري دي پکې د پیریانو ډېر ښکلی دغه جوړ کړی نو دې ته به دې باندې رشت ډېر زیات نه دی لبه انشاءالله موږ اخره کې راځو دا هم یو رائډ دی پکې چې لږ غوندې کې تیز دی خو ونی هو زه پکې شاندانې او ودانې سره کېناستم I'm
دینا بعد به انشاءالله دا رایډ کوو د ماشومانو هلیکاپټر شاندانه ودانه وی چیرې دا یو رایډ کوو. زیات رایډونه پکې د ماشومانو دي او د غټو رایډونه پکې هم شته. دې رائډ کې چې څوک اوبو کې لامد شي نو بیا دلته کې چې کم دی دا ډرایر دی نه په دې باندې هغه بیا ځان خپلې کپڑے او دا وچ دا دې ټرین راغی او اوس په ان شاء الله دې ټرین کې ځو. ملګرو په دې ټرین کې کېناستو او دا دې ट्रेन रवान छो राजे जो ट्रेन روان شو. دادا
اس دے اور رائٹ تے انتظار ولاڑیو دین بعد مو زمنگ نمبر دے انشاءاللہ دے کدا ابچ دین دے او بون وزن ساتھ سٹرنگ دے پکی نو سٹرنگ بتاوے وزن نو بچ کے نا شاندار دا سپلش سپلش کے کینا تو دا اوبدی د دې اوبون وزن بچ کے میرا خا گیم دے ماش Don't touch it. Chandana. Mata. Baby, it's not scary. Baby, what's that?
دا اوبو والے جے کم رائٹ دے نہ دے بر لڑشی او بیا جے کم دینو او بول راضی ہاں دا بالکل ٹاپ تر اور ہوئی دل تے سٹاپ کی لگا او بیا پر سپیڈ کی روان کی اور وہ بہت ہی روڑی میں اس وقت گو رہے ہیں انشاءاللہ ټول پارک دې نه ښکاري ورځ دا بلا خلک راغلي موسم هم ښه دی هوا لګي شاندانی فیوریٹ رائڈ دے دے زما په خیال چې شپږم وم ځل دی زیو راځیو دې کې رائڈ اخلي دا سکیری رائڈ دے او
پدې بلډینګ کې د بره اخته دي ادا مختلف لغوی موجودي د ماشومانو ته مختلف آیټم دي خیا شاندانا زمانه مخکې لړه نمونګو دویم چتر وختو نا دویم چته بهارا نظارا دا داؤن اسٹیئر تھی امید دے جے ویڈیو بم کو خوش ہوئی دزان خیال ساتے اللہ پاک.